ستا دعا زر قبلې دیشی کدا طریقه خپل کړی. عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه وای پتا سو کې چې څوک دعا غواړي نو هغه ته پکار دی چې اول د دعا په شروع کې دی د الله تعالی د شان لایق حمد او ثنا بیان کړي، دویم بیا دې پر نبی صلی الله علیه وسلم درود وایي، دریم لدین وروسته دی دعا وغواړي. نو په دې ترتیب سره به دی خپل مراد حاصل کړي، یعنی د دعا به زر قبول شي.